بسم الله الرحمن الرحیم. زه عمر ناصري یو ځل بیا ستاسو په درانه چوپړ کې حاضر یم. نن زه غواړم تاسو ته د سمسنګ کیبوډ یو ښکلی شارټ کټ در وښیم چې څنګه موږ کولی شو یوه اوږده لیکایي په یو شارټ کټ طریقې سره د سمسنګ په کیبوډ پر مخ ولیکو، یا غواړو موږ یو اوږد پیغام غواړو چې یو چاته ولیکو، بار بار تکراري ولیکو، نو د هغه دپاره چې موږ هر لیکایي بار بار ولیکو نو په اسانۍ سره موږ په کیبوډ کې ورته شارټ کټ جوړولی شو. نو چې بیا ځلې تاسو ته په کار مطلب نن د یو لیکایي ولیکله، د یو 3 ورځې بعد ستا دا لیکایي په کار شوله، نو تاسو کولی شئ چې په عادي شارټ کټ سره هماغه لیکایي بیرته په هماغه مودې سره تاسو چې ضرورت ده کار ترې واخلئ. نو راځو د سکرین مخې ته، د موبایل سکرین مخې ته عملي کار پرې کوو. نو د هر څه نه مخکې راځو موږ دلته سرچ ته، په سرچ باندې موږ کلیک کوو. چې کله په سرچ باندې کلیک کوو نو تاسو ته پته ده چې دلته په سمسنګ کیبوډ سیټینګ باندې کلیک کوو. کله چې په سمسنګ کیبوډ باندې سیټینګ باندې موږ کلیک کوو نو دلته په سټارټ ټایپینګ باندې کلیک کوو. چې کله مو په سټارټ ټایپینګ باندې کلیک کوو دلته تاسو ته اوچته ښکاري ټکس شارټ کټ. د هر څه نه مخکې راځو دلته اول یو لیکایي ده، لیکایي راخلو. نو د هغه دپاره زه راځم دلته نوټ ته، سمسنګ نوټ ته. سمه ده، سمسنګ نوټ په دې کې زه غواړم چې په دې سمسنګ نوټ کې زه دغه غواړم چې دغه لیکایي د دغه ځای نه د دې ځای نه تر دغه ځای پورې دا لیکایي غواړم چې زه همیش په کیبوډ کې د شارټ کټ په ترو باندې بار بار ولیکم. دې ځای نه کاپي کوم. سمه ده، بیرته بهر وځم، ځم سیټینګ ته، سرچ ته. په سرچ کې موږ دلته په سیټینګ باندې کلیک کوو. په سیټینګ سره به موږ ویلي چې سمارټ ټایپینګ نه دلته لاندې په اخره کې ګورئ چې د ټکس شارټ کټ یو ټپ ده، په دې باندې موږ کلیک کوو. په کلیک کولو سره دلته مخکې ما یو څو شارټ کټې نورې هم اضافه کړي دي. نو د هغه دپاره راځم دلته په پلس بټن باندې کلیک کوم. کله چې کلیک کوم نو ماته دلته وایي چې تاسو په کوم توري باندې یا کوم حرف یا کوم ورډ باندې تاسو شارټ کټ جوړوئ. نو زه ورته وایم چې په اس و کله چې زه کلیک کوم لیکن وړوکی، نو تاسو ته ګورئ چې وړوکی اس و باندې موږ شارټ کټ جوړوو. او دلته راځو، په دلته موږ هماغه شارټ کټ ما خط چې موږ لیکلی و دلته موږ پیسټ کوو. نو دلته باندې په اډ باندې کلیک کوو. چې کله په اډ باندې کلیک کوو نو زموږ شارټ کټ تاسو ته ګورئ چې دلته موږ سره زموږ شارټ کټ د سمسنګ کیبوډ کې ځان سره صف کړ. نو راځو اوس بهر هر چیرته چې راشو، مطلب زه بیا راځم سمسنګ نوټ ته. دا بیا یو نوی نوټ لیکم. نو دلته تاسو ته غواړئ چې هماغه لیکایي بیا تکرار شي، درته غواړئ چې هماغه لیکایي چې تاسو هلته پیسټ کړه ولیکئ. نو راځو دلته وړوکی اس باندې اس و چې کله زه کلیک کوم نو تاسو ته ګورئ چې دلته هماغه شارټ کټ موږ سره جوړ شو. موږ پې کلیک کوو نو تاسو ګورئ چې هماغه لیکایي بیا موږ ته تکرار شوله. راځم زه بیا انټر وهم. د انټر وهلو سره نو بیا راځم دلته اس ولیکم. د اس ولیکلو سره به دلته بیا هماغه لیکایي راځي، بیا پیسټ کوم. هر دفعه تاسو کولی شئ چې هماغه لیکایي په هماغه کوم شارټ کټ تاسو جوړ کړی بار بار تاسو استفاده کوئ. نو تنها دا یوازې نه چې هر ځای کې سرچ مینیو ګورئ، نو تاسو کولی شئ چې اس و سره خپله کومه لیکایي تاسو غوښتلي هماغه دلته راوړئ. تاسو ګورئ چې هماغه لیکایي ټوله دلته راغله. نو خدای دې وکړي چې دغه ویډیو ستاسو خوښه شوي او ځان پرې پوه کړئ. ښکلی شارټ کټ ده، د یو بیا تکرارېدو د مخې په خاطر د نیولو په خاطر باندې تاسو کولی شئ دغه شارټ کټ څخه کار واخلئ. که دا ویډیو مو خوښه شوي زمونږ OYN کوډ پښتو چې یوټیوب چینل ځان سره سبسکرایب کړئ او د بیل آیکن کلیک کړئ تر څو زمونږ نورې ګټورې ویډیوګانې تر تاسو پورې در ورسیږي. په لوی الله سپارم. د خدای په امان.